حضرت حسن کل پیدا شوے دے علی صاحب نفس دی بادشاہ شو دی دا حجرت پدریم کال چی نبی علیہ السلام کل مدینی منوری تا حجرتو کو نو پدریم کال باندے دا رمضان پا میاش کے دی پیدا شو نبی علیہ السلام چی کل خبر شو نو فوراً دا فاطمی رضی اللہ عنہ کرا ورغی وی ما شم مال راولے اگی ورطا روچت کن وسیع دے دا لور زوی دے روچت ایک ورطا حضور پاک مبارک ورطا لنبی پا بانک وقی بانگو وی او یو کجور راواغشتا پا خپل خل مبارک کی اوچو پلا او اگا کجور چی خپل خل کی اوچو پلا اگی راواغشتا دا حضرت حسن پا خل کی خودا گویا که دا وجود تا لنبی لاری دا کجور سر چی ننواتی اگا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک لاری وی بیا تا پوسو که وی دی بچیلم نومی خود دی کنا اگی وطا وی او سیب وی سنم ملیخی دی وی حرب حرب پارا بیا که جگلی تا وی که دی با دا دشمن دا کافر مقابله که جهاد بکی مجاهد بی نبی علیہ السلام او فرمایلنا حرب نوم بولا نیک دو نوم ورطا زیگ دم دل ما حسن نوم کی خود حسن مانا دیر خکولی دا نوم ورطا پیغمبر علیہ السلام کی خود پا اوما روز ورطا نبی علیہ السلام عقیقه اکلا عام مسلمان چکل بچه پیدا شی نو پا اوما روز اغلا عقیقه پکاری یو سو کار پا اوما روز پکاری یو دا که نوم بولیک دی پا اوما روز نوم کی خود المقرر پکاری خشته نوم چکم اسلامی نومی لکه گورا پیغمبر علیہ السلام و لسون خکولی نوم کی خود حسن مانا دیر خکولی دا پیغمبر علیہ السلام دا خپلو بچو نومونا دا یوزوی نوم ابراهیمو دا نکن نومی و دا پیغمبر نو دا پیغمبر نوم کی خود الپکاری دا بل زوی نوم قاسمو محمد قاسم صرف قاسم قاسم مانا قسمت کون که تقسیم کون که دا بل بچو نوم طویب و طویب مانا پاک دا بل بچو نوم طاهر و طاهر مانا پاک خشتا خکولی نمونه نبی علیہ السلام خپلو بچولی خودی اخو ما شمالی که ملدی او نوسیلی نوم که خود حسن دیر خکولی نو پا وما روز با یو نوم اک دی بچیلا نوم چرتر صحابی نوم که دا یا دا پیغمبر نوم که دا او یا اغا نوم که دا چه دا اغی خشتا خکولی ماناوی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا عقیقا ولا اقللا او بیا سر با ولا اخری نوم با ولا که دی دا عقیقا دا حضرت حسن رضی اللہ عنہ ما شمو پیغمبر علیہ السلام لویو دغسے ورپسے کال پس حضرت حسین رضی اللہ عنہ بیا پیدا شو ات یو کال کشر دی پر رمضان کی پیدا شو اگر پر شعبان کی چتا سو شو قدر میاش ورطوائے یو لس میاش تے پس حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا شو یو بی بی دا حارس دا حارس لور دا اگر خوب بولی دا را لنبی علیہ السلام تکی ناستا دا اللہ رسول یوری خطرناک خوب ملی دی وای را تکنا وی نیشم بیانولی دیر دا حیبت خوب دی وی ہوای خیر دی تعبیر باو باسو وی خوب می دولی دا که سیف ستا دا وجود نیو ٹوکل را پریشوا او دا ما دی غیق کرا پریوتا ستا را وجود نیو ٹوکل را پریشوی دا او دا ما غیق کچا را غردولا دا سی خطرناک خوب می ولید حضور پام مبارک ورد مسکی شو وی دا خوری خشتا خوب دی وی دا ما دا وجود ٹوکل دا مانا چی دا ما دا لور فاطمی بچی با پیدا کیگی اب استا غیق کرا گردی کی تبی خدمت کے تبی دائی تبی تربیت کے دا غرین خشتا خوب نے او چکل حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا شو ام اقصی پیغمبر علیہ السلام ورغی پا غوکی و تا بانگوی او اگر گوٹی والا ورکل کجور پخلو مبارک کیو چوپلا اگر دا اگر پخلو کی خود اللہ او پا اوام روز بانی دا اگر مقیقا اقلا وی نومم والا سکی خود اگر زور نومی والا اقلا چکم حسن لوی حرب نوم والا کی خود وی ندا نوم می ندی خواخ ویدل حسین نم کی خود الپکار حسن دیر خکولی حسین تصغیر و تبن وایو خش دا خشتو کی چی من پختو کی وایو ورد دے مانا دا تصغیر مانا خشتو کی خوش رنگا عجیب اتفاقو دا پیغمبر علیہ السلام سر دوارم پا شکل کی یو شانتیو خود دی نامن پورتا دا پیغمبر علیہ السلام سر حسن برا یو شانتیو یعنی دا نم نپورتا چی دا پیغمبر علیہ السلام لاسونا مخ مبارک سرگ مبارک غوگونا او مخ دا دا حسن ورسر یو شانتیو او دا نامن لان دی خپی چال تلل گوتے دا وسر دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ یو شانتیو دوالا ورسر پنیما کی ورسر یو شانتیو پنیما کی ورسر بل یو شانتیو او تاسو یقینو کے تاریخ لکی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با دروز روزانہ یو زل فاطمی رضی اللہ عنہ کر خام خاتا کوریم نیز دیو او تپوس بیا کو وی دا ماغ بچی سو شما لی راوالی او کلا چی بدا دوالا ولالو یو صحابی فرمایی نبی علیہ السلام
حضرت حسن اور حسین را روانو دوارا وی چی نبی علیہ السلام او قتل نو پیغمبر علیہ السلام مرتکین است او لاسونه ورتلا سی خوارکل وی دوارو را من دکلو پیغمبر علیہ السلام تا ورتل غارا وطل یو صحابی فرمائی وی قسم او جامع چولی دی خشتخ کلی او جماعت ترانه نواتل رامن دیوالی وی پیغمبر علیہ السلام مبارک تقریر پنیمه که پری خودو او دا ممبر نراکوس شو یوی پا خیط لاس که رونی وان او بل پا دی گس لاس که یوی پا دی خیخ پا که نو او بل پا دی گس اخ پا بانده که نو او خپل تقریر شروع که وی ام بی خلقو تکتل ام بی دی بچو تکتل او وی فرمایل چه اللہ رشتیا وی انما اموالکم و اولادکم فتنه چه ستاسو مالون و ستاسو بچی دا مصیبت تی دا فتنه دا تقریر می کهو دا دواله چې می اولی دل کرامن دیواله نو ټینګ نشم تقریر می پریخو دا دواله می روچت پل دان سلام کینول دا انتهایی محبت تی یو صحابی فرمایی که نبی علیہ السلام منس کهو پس اجده بانده پریوتا دا ما شمان را لیل دا نبی علیہ السلام سره لو بکول والو کنه دکه دا نبی علیہ السلام دا وفات پا وقتی حضرت حسن دا تو کالو او حضرت حسین دا وو کالو والو وی دا دواله دا پملا دا پاس ورته سوارو شو وی تر اغی پور پیغمبر علیہ السلام مبارک سر دا زمکن نوچ تاو تر سو چی دوی دا شان خوشوی نو چی کده سر اوچت کم داونه غردیگی اوی زا اکثر یو صحابی فرمایی ما نبی علیہ السلام لیدلی چی پس اجده بپروتو حضرت حسن را غیده ما شوم و رکوٹ اولا خبری نشوی کولی دا حضور پاک دا دوار اخپو پا میانس که بنده نواتو رکوٹ دی اغم دونه مینه ور سر کولا نوی نبی علیہ السلام مبارک بوتر اخپی کولاو کلی او دا پیغمبر علیہ السلام تا ورطر غالا و گیره بای اونی وارتا دا نبی علیہ السلام نا او کلا با دا پیغمبر علیہ السلام پا دی سرد پانده را سوارشو تا ما شمانو دا حضور پاک مبارک دوی سرمینه و دا دوی اغی سرمینه یو صحابی فرمایی وی شپا دا شپا وی زروانه ما وی نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام مخ کده وی چه ما تیو قتل حضرت حذیفه رضی اللہ عنہ فرمایی وی ما تیو سکه حذیفه وی من چه سیب زستا سوکه تا ولاله ما شپا دا نو تاسو څنګه راوته وی یو فرشته د اسمان نه راکوز شو او دا فرشته په لومبی دل د اسمان نه راله او په ما باندې سلام واچو او مالې د الله را طرف نه یو پیغام راوړو د الله رسول څه پیغام دی وی زه الله را لېږلې ما چې د خپل محبوب ته زما ووایا چې ستا دا دوه بچي حسن او حسین دی له ما د جنت سرداري ورکړه او دا خوشخبري ولا ورکړه چی دی دوارو سر سوک مینه کئی اللہ باغوی سر مینه کئی دوی سر چی سوک محبت کئی اللہ باغوی سر محبت کئی دا گورا دا رب العالمین دا طرف نیو خوش خبری را غلی دا دی دوارو ما شمانو پا حق نو واقعی دا دیر لوی دا خوش علی خبر دا داغی ما شمانو دا پارا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلار روان دی او حضرت ایدی سے بو سر دی حضرت حسن رضی اللہ عنہ لو بکول ما شمو روچه تک او پا دا اوگه دا پاس ایسور که پلاره ولار دا علی سیبه او بکر صدیق دا خلق و مخی وی وی قسم پا اللہ والله شبیهن برسول اللہ صلی اللہ علیه وسلم زمان دا قسم پا خودی چی دا ماشوم دا خپل نکر رسول اللہ مبارک پشانت دی دا پلار پشان ندی علی سیب تا سر مشابهت نیشتا شکلی دا دشان برابر ندی دا نبی علیہ السلام سر برابر شکل علی سیب خندل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ صحابہ و مسر دیر مینہ کولا تا دی وجہ نا چی دا نبی علیہ السلام مسر مینہ وا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مجاہدین اللہ پینزدر روپے تنخواہ مقرر کر دلیم پینزدر تنخواہ مقرر کر حضرت حسن رضی اللہ عنہ چاورتوی ویدل دی ولی مقرر کلا دی خلارا کوٹ دی لک دی او داخت تمر جہادون ندی کلی سمر جہادون چی نورو صحابہ و کلی دی وی تاسو تپتن لگی دل میں ذکا مقرر کا چی دید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب دیکن داغن و سید او عادت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو دل پا ممبر ناستو از سمرا سختو چی خلقو با داغمخ کی خبری نشوی کولے غٹ غٹ بادشاہان با سر ٹیٹا ولالو در آمن رکلے عادت عمر فاروق دل آگے سادر نکلک کونی ہو وی را کش دا مادا پلار دا ممبر دا مادا پلار پا ممبر ناستے دا خپل پلار پا ممبر کینا عمر فاروق رضی اللہ عنہ را کس شو رو چتے کدان تیرا نیز دیکھا بچے زما دا پلار ممبر خونشتا دی زما دا پلار ممبر کم دی استاد پلار را ممبر زما دا پلار ممبر دی کن
روچته کو او ځان سره نیولې دی او بیا ورته وی بچی دار ته وجدا د چا ویلې ودا خبره به ماته چم نه وخوله وینه دار ته وې دا تار ځان نه کړ چا ورته ویلې وینه ماته چم دا خبره نه کړې دمره به صحابه او دا دی ماشومان احترام کو دمره عزت به کو یو ځل نبی علیہ السلام حضرت حسن رضی اللہ عنہ پدی وګړه پاسه سور کړل دی پدی وګا یو خپې دې طرف ته راوي ځان دلا یو خپې هغه طرف ته راوي ځان دلا یو صحابي فرمای وی زه ورلم وی مې چې سم مال را کوي نه ما ته پرید وی ما وی چې الکا پډې رخص ور لې باندې سورې نعم المركب الذي ركبت پډې رخص ور لې باندې سورې وی نبی علیہ السلام او فرمایل چې سورلی خو مزیدار ده خو شاه سوار هم ډېر مزیدار دی کنه کوم چې په دې سورلی سور دی هغه هم نعم الراکب هو شاه سوار هم ډېر مزیدار دی نو په دې اوږه د پاسه به نبی علیہ السلام کینولو او ګرځاو به ځان سره او محبت به ورسره کو دغه دنګې حضرت حسین رضی الله عنه هغه هم د پیغمبر علیہ السلام د حضرت حسن کشر رور دی ما تاسو یو کال کشر دی هغه سره پیغمبر علیہ السلام بډیر انتهایی محبت او مینه به ساتله حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په منبر ناسو تقریر کو یمن نه چا جامع راوړوي نو هغه جامع په صحابه تقسیم کړی یېریو دې درمیان کې د جمعې ورځ د حضرت حسن او حسین راوتل او چې خیال یې راغی ما خو نورو هلکانو له جامع ورکړې دوی له خو مې ورنه کړې جوړې خلاصې شوې نو ډېر زیات خپه شو چا ورته ولې خپې وی دې ماشومانو له مې جامې ورنه کړې هېر مې فورا یې د یمن والي ته خط ولېږه وی دوه جوړې هغسې اعلی راولېږه زر نه هغسې دوه جوړې یې ورته راولېږلې یو یې حضرت حسن له ورکړه یو حضرت حسین له نو بیا چې په منبر کېناست وی اوس خوشحاله شوم ولې وی د نبی علیه السلام په نوسو مې جامې ولیدې خشته ښکلې نو اوس خوشحاله شوم او چې مشوره به کوله د مشرانو صحابه کرامو سره نصیب حضرت حسن او حسین کبرا لکی بناستل عمر فاروق رضی الله عنه بدا ورته نوې چې پاسه د دې سره مشوره کوم اغي به کینو یو دل عبد الله ابن عمر دی رضی الله عنه فل پلار ته وی حضرت عمر فاروق ته وی ته را دی لکانو سره ډیر مینه کې حسن او حسین سره او خبرې خود جهاد دی نو دوی په کوم جهاد کې زمانه مخ کړي عمر فاروق رضی الله عنه ورته وی تاسو خپل پلار ته وګورئ او د حسن او د حسین پلار ته وګورئ وی د دوی پلار د ستاسو د پلار نه پیغمبر علیه السلام ته ډېر نږدې و او وی دوی ستاسو نه نبی علیه السلام ته ډېر نږدې و نو بچی د پیغمبر علیه السلام د خوښۍ د وجې نه دوی سره د ډېره زیاته مینه او محبت کوم سخا پکې دومره ډېره وه حضرت حسن رضی الله عنه کې چې یو ځل په لاره باندې روان دی یو حبشي غلامو هغې حبشي غلام سره تور غلامو سپیو نو دې حبشي غلام هغه ډوډۍ نه به یو نوړی خپلې خولې ته اچوله او یو نوړی به یې راغېشته سپیله به یې ورکوله بیا به یې نوړی ماته کړه خولې کې به یې واچوله بله نوړی به یې سپیله ورکوله نو نیمه ډوډۍ په خپله وخوړه او نیمه سپی وخوړه حضرت حسن رضی الله عنه چې راغې ورنږدې شو وی لکه دا سپی د شړه نه چې ډوډۍ رپې نیمه خلاصه کړه نه دې څه وکړل دا به دې شړلې وو که نه ځان ته دې درولې وو نیمه دې خپله وخوړه نیمه دې سپیله ورکړه حبشي غلام ورته وی څنګه چې زه د الله بندې یم د الله مخلوق یم دا هم د الله مخلوق دی زه م اوږي وم او دا م اوږي دی نو ماته دا خبره ډېره بده ښکاره شوه چې زه خو د خپل ځان په دې ډوډۍ مړ کړم او د الله دا مخلوق اوږي دی داسې اوږي پرېږدم وی دا باغ دا وی تسوکی وی دا ابان ابن عثمان غلامیم دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا زوی غلامیم وی دا باغ دا چا دی وی دا ام دا غد وی دل تلگو در اگز رازم لار دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ غزوی لا ابان لا وی ستا فلان کی دے که چکم باغ دے اگا باغ خرسین چی دنے والا او ستا دا اگا باغ یو غلام دی او تور حبشی دا دوالا را باندی خرس کا وی دیر خدا جوڑا و سر اکلا باغ امتی باغشتا و غلام امتی باغشتا کاغذ یې ورسره ولیکل چې راغی هغه باغ ته هغه تور غلام هغسې ولاړ دی سپی ورسره دی هلکه وی ستا دا باغ ما واغېشته ستا د مالک نو ته مې هم واغېشته دی ورته پاسې دی حضور ټیک شو چې تا زه واغېشتم او ستا غلام یم چې څه خدمت یې ستا به کوم د الله به کوم او ستا به کوم وی ستا هغې خبرې په ما ډېر لوی اثر وکړ
دا اللہ در رضا دا پار ما تا ازاد کرے او چی دا کم باغ میں واقش دا میں تال خیراتی در کدا باغ مستا شو کورا دا نبی علیہ السلام نو سیرے ہوں آغا دا سخاغا سر پکی پروت دی یو ٹکی نباندی خوشحالا شو چی خواہ زم دا اللہ مخلوقی مغلاموی دا سپیم دا اللہ مخلوق تے زم اگیم دا سپیم اگی دے دا را تڑی را بدخ کارا شو چی دلی زان مور کمو دا اللہ دا مخلوق سپی دے اگی پرے دے اغین دون متاثر چو غلام و باغی واغشت غلام ازاد کو و باغی غلور کو وی دا باغ می تال خیراتی در قضا و سو غلام بی باغی خدمت ملی که استا شو سپی مسات سپی سات الخنه دی خوزا غلام مرتوی وی دا کم اللہ در ازاد پارا جتا زازاد کن او دا اغی اللہ در ازاد پارا دا باغ دی که ما خدمت کو زر دی نوکرم دا تا ما تا وقف کدر دی مالک لم خان دیکلم نو دا اغی اللہ در ازاد پارا دا باغ ام دا خدای پنوم که خیرات کن باغم دن آدم زد اللہ پنوم مام خیرات کن بیت المال تا چه کم دے کدی خوخی دا اللہ پنوم مام خیرات با هر کیف دا دوارا لکان حضرت حسن و حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما ما اوو چه دا نبی علیہ السلام دیر زیاد نزدیو دیر زیاد محبتو دا پیغمبر علیہ السلام دی دوارو سرا او تا پوس پی اولا کو زان تا بیرا ترغالا استل او خکول اول بی خپل جب بیر آغی پخلوکی که خودلا دم ر نو آغا حضرت حسن رضی اللہ عنہ دا حضرت علی رضی اللہ عنہ نا پس خلیفہ شو او بیا دا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سر جوڑا اکرلا شپگ میں اشتی حکومت حضرت حسن رضی اللہ عنہ سر او بیا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ تاوالا شو بل اتفاق دتا بیا خذپا دوڑے کے زہر واچو رو دا غیر ندیش وفات شو حضرت حسن رضی اللہ عنہ خذنو میں جعدو اغیوتا زہر واچو لفتنو زمان زهری و تواچولو نرور ولا راغی حضرت حسین ویروری تو چل در باندیو شویم پا ما زهرو خوڑل چرا در روڑای که زهرو آجون وی چا در تواچولو وی تبا پی سوکی کنومی در توخیم وی زبا ملکم ارچا چرا تا زهر چولی وی گورا نوم در تنخیم چی ما تا چا زهر چولی گورا پا خپل جن دی نوم وانگشت وی زکا وی کدا زما پا چا شک دی او دمال پا یقین که زهر را کری نلوی خدا پیش او دی پیش او کدما پی شکی زہری نی راکڑے نو سالا وجل و سراق نشتا پلی خزی و تا زہر چولو چاہتے غگو نکا چی ما تا دی زہر چولی دی انچہ کل بیا وفات شنو دا وفات کے دون مخ کی وسیعتو کخ پل لورتا ویدا سوکا چیلتی عائشی رضی اللہ عنہ نتا پوسوکا زما دا زلد آرمان دی چی دا خپل بابا دا نبی علیہ السلام دی خپوس رخوا کی دا دفن شو و کوتا دا عائشی صدیقی دا دا غینا تا معلوماتو کنو کمال زیرا کئی لگون دنو چیزا پکی دفن شم نو لار دا عائشی صدیقین اجازتو گفت تاغیب اجازت ورکوی دینا خدا نو رور تاوی وی رور اگوری او خبر بیام کو وی دا خود جم دیب نو مال اجازت راکن اسی نکز مرشم دا دین نیخ وخا نو دا مرگ نپست بیام تا پوسو کا نو که بیام دا اجازت درکا او دا مسلمانانو پا میند کس فتنم نجوڑی دلا نو ما دا نبی علیہ السلام سر اخوا کی ردی خپل بابا سر اخوا کی دفن کا او کلو سر فتنہ جوڑی دل یاد آغی ظلنو نبی آمی دا خپل مرخ پوتا خخید حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ دا مدینی منوری پا قبرستان کی نو چه ساتے ہوا تلا وفات شو نو آغلار نبی علیہ عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ انتا پوسو کا آغی وی بلکل ما مخی مجازت در کردی اسم در کو روڑا دلتا کی دفن کے خود مدینی چه کم والیو پا آغا وقت مروان علی ظالم سلیو مخی خسلیو پورا دی ولایت نا پس بیا در روی ظلمو نکلی دی آقا پی رازینو آقا وینا دا نبی علیہ السلام خواکی با دینا دفن کی گی لوی جگلت جوڑی دل نو بیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ او دا صحابو پا مشورہ باندی دا فاطمی رضی اللہ عنہ خپوتا آقی سر خواکی ورت قبر اکنو او دی پا آقی کی بیا دفن شو حضرت حسین رضی اللہ عنہ او جنازے حضرت سعید بن العاص رضی اللہ عنہ کی دا عشرہ و مبشرہ و کری اغلی صحابہ کرام چی پیغمبر علیہ السلام پا جن باندے دا یہ پا یو مجلس کی دا جنتی نو مغشتے ہو چی فلان کی با جنت کی نیو پا کرا دا نو مغشتے لیشے ہو نو باہر کیفا آغا پی جنازہ اکرلا او دا مدینی منوری مشہور قبرستان دے جنت البقی و توی پا آغی کی اسم دفن دے آغی کی قبر دے حضرت حسن رضی اللہ عنہ